زموږ بحث په خود شکوفایي ده او په څنګ کې د شخصیت کلمه هم راغلې. یعنی ټول بحث دلته د خود شکوفایي ده، ښه، چې څنګه موږ خپل ځان، زه نه پوهېږم چې پښتو کې به دې ته کومه اصطلاح ډېره ښیي خوږی چې هغه موږ د شکوفایي په بدیل یا مترادف کې ورته وکاروو. زه فکر کوم چې ځان پنځونه به ښه اصطلاح وي، نظر ځان غوړونې ته، ځان غوړونه بیا کېدای سي لږ خود برازۍ ته هغه سي وژباړل سي، یا که موږ غوړول وایو، غوړول یعنې ډېر ابراز معنا ورکوي، او پنځول یعنی شګوفا کول، یعنی پراخول. موږ یو اړتیا لرو، په یوه برخه کې یوه اړتیا لرو، یوه توانایي لرو، اوس غواړو هغې وړتیا یا توانایۍ ته نور هم انکشاف ورکو، نور هم پراخ کو. یو مورد مې دا غوښتل ویم. دویم دا چې زموږ نننی سمینار علمي ده، علمي سمینار ده، ښه، یعنی موږ دلته انګیزشي، موټیویشنل، احساساتي او غیر علمي نصیحتونه، ټوکې، انتقادونه نه کوو، ښه. ټول بحث به علمي او اساس به هم علمي، ځکه چې زه خپله په یو اکاډمیک او علمي بنسټ کې کار کوم، او دا هم یو علمي او اکاډمیک بنسټ ده. هماغه ډول چې معاون صاحب اشاره وکړله، پوهنتونونه او د لوړو زده کړو موسسې مکلفې دي چې د تدریس تر خوا، د الزامي مکلفیت تر خوا، په خوا کې اکسترا، یوه یوه جمله به مو وایو ښه که قرضاره کېدی و بخ، یوه یوه کلمه انګلیسي، اکسترا، اضافي، او په ورپخوا کې ځینې لکچرونه، کنفرانسونه، پروګرامونه، ځینې نمایشګاوې، دا شیان هم پوهنتونونه مکلفیت دي چې هغه جوړ کړي، تیارې کړي او پیدا یې کړي، تر څو د محصلینو او زده کړیالانو استعدادونه، فکرونه او وړتیاوې په هغه کې نور هم وغوړول سي. خود شکوفایي یا سلف اکچوالیزیشن اصلاح در روانشناسی انسانگرایانه است که به معنای محقق ساختن یا محق ساختن یا محکم ساختن حد اکثر توانایی فرد است. تاسو یو وړتیا لری، یو توانایی لری، یو قدرت لری، یو استعداد لری، یو لاسته راوړنه هم لری، اوس غواړئ دغې لاسته راوړنې ته نور هم پراختیا ورکوي، نور هم ډیره کوي. یا هغه مورد چې دغه ورور موږ سره شریک کړه، نام تن څه بود؟ نوید جان. نوید جان گفت خلاقیت یعنی چیزی که است و شما میخواین در او بیشتر نوآوری کنین، او را بیشتر و زیادتر بسازین. ببینین بعد برین دوباره، حد اکثر توانایی های بالقوه فرد توسط خودش، حد اکثر عواید داره، میخواه عواید خود بیشتر کنه، مطالعه میکنه، مطالعه خود میخواه بیشتر بسازه، کار میکنه، میخواه کار خود بیشتر بسازه، محبوب است، میخواه محبوبیت خود را بیشتر بسازه، مهربان است، میخواه مهربانیش بهتر و خوبتر و وسیعتر و زیادتر بسازه. این دیره میگه سلف اکچوالیزیشن. تعریف کوتاه خودشکوفایی که اضافه شوه، خودشکوفایی یعنی این که انسان فراتر از نیاز اولیش، فراتر از نیازش اضافه لدینه چه یا ارتیا لری لغن اضافه زمتو باسی، دیت خودشکوفایی وی. چند حقیقت در مورد خودشکوفایی: محل سکونت با رشته تحصیلی در خودشکوفایی نقش داره. اگر سوک چه وخه رشته یا دخپل ژوند لپاره، یا وخه سیم انتخابی، یا وخه ساحه د ځای لپاره چیرته چې ژوند کوي، دا د انسان په خودشکوفایی کې ډېره ونډه لري، ډېر نقش لري. اوس نو دا معلومی چې تاسو چیرته ژوند کوئ، په څه رقم یو کلي کې، په څنګه یو کوڅه کې، په کومه ناحیه کې، په کومه حوزه کې تاسو ژوند کوئ، ګاونډیان مو څوک دي، هغه ګاونډیان به یا تاسو مخته بیایي، یا به مو شاته بیایي، او یا به م بیخي به ځمکه کشته کوي. دخترها بیشتر از پسرها خودشکوفا هستن. الکان نظر انجونو تا دیر زان نپنزی، انجونه اگه خپله
خپل استعدادونه خپل ورتیاوي او خپل استعدادونه ورتیاو ته ډیر غوړی چې پراختیا ورکړي. تحصیل یا تعلیمی بودن خانواده هم در خودشکوفایی نقش داره. اگر څوک چې پلار لوستی مور لوستی په کورنۍ کې مشران خویندې ورونه لوستی د هغو خلکو ځاني پنځونه یا د شخصیت پراختیا ډیره ده، زیاته ده. هغه څوک چې میندې او پلارونه نالوستی مور نالوستی په کور کې ښځې نالوستی د هغو کورنیو د هغو ټولنو بچی او نسل به ډیر غوړېدلی، ډیر پنځېدلی او ډیر بااستعداد او خلاقه نه یي. افرادی که از خانه دور هستند بیشتر از افرادی که در خانه هستند خودشکوفا هستند. زموږ یو استاد و، هغه به ویلې ما ته به امامي شاده خبره کوله، وایي چې له هغو پورې د بړستن سپږې ونه کړي له تا نه عالم او دانشمند نه جوړېږي. خدای دې وبخښي، نه پوهېږم چې اوس به چېرته یي. ډېر په هغه وخت کې عمر ډېر و، زموږ هغه و د جومات مولوي و، زموږ استاد و، مولوي و، ملام و. هغه به دا خبره همیشه ماته کوله چې ما ته به همیشه دا خبره کوله، وایي چې له هغو د بړستن سپږې ونه کړي تا نه به عالم جوړ نسی. دا پرته له شکه چې مسافري، لیلیه، بل هیواد ته، بل پانتون ته، بلې ټولنې ته، بل فرهنګ ته ورتلل، اول ته هغو سره بلد کېدل او د هغوی علم راوړل، دا پرته له شکه چې د انسان په علم او د انسان په عالمتوب کې او خودشکوفایي کې نقش لري. هغه ارواپوهان چې د خودشکوفایي په اړه کوم نظرونه لري، اوس به د هغو ارواپوهانو نظریاتو ته ورسو. گورد گولدستین وایی شکوفایی یعنی توانایی نیرومند ذاتی موجود در فرد است که فرد که موجود شکوفا شدن استعدادهای مثبت و امی نیروی است، میگه این دانشمند، میگه که موجب توانایی و شکوفا ساختن قدرت فرد و خلاقیت فرد و توانایی فرد میشه، که تقریبا اینمی تعریف با تعریفی که اول ما گفتیم یکسان و همسان است. مازلو، ابراهام مازلو د انسانګرایی د مکتب بنسټ ایښودونکی ده او د دغې خودشکوفایي په برخه کې پراخ نظریې لري. د ده له نظریاتو نه په دې سمینار کې او په دې نننی بحث کې ډېر زیات استفاده او کار اخیستل سوی ده، او د ده په اندازه د خودشکوفایي په برخه کې ډېر چا نظریات او پراخه کارونه نه دي کړي. مازلو وایي آن چې انسان میتواند باشد باید باشد. دا چې ته یو چی کېدی سې نو باید سې. تا نه یو ډاکټر جوړېږي، باید ډاکټر سې. ته کوی سې په ورځ کې یو کتاب، په اونۍ کې یو کتاب ولولې، خو ویې لوله. ته کوی سې ډېر عواید وکړې مادي، خو ویې که. ته کوی سې دوه ماسترۍ واخلې، خو ویې اخله. ته کوی سې PhD واخلې، خو ویې اخله. ته چې کوی سې نو ویې که. څه کولی سې ویې که. څه کولی سې او بیا یې دغه وړتیاوې چې ته لرې، دغه ځواک او قدرت چې ته په خپل وجود کې لرې، او له دې نه استفاده نه کوې او ګور ته یې وړې، دا ناځواني ده. موږ انسانان چې معمولا په خپل ژوند کې له خپل مغزه، له خپلو وړتیاوو ډېره کم استفاده کوو. زموږ داستان او زموږ بحث، یعنې زموږ چې کله زه وایمه بیا موږ راځو افغانانو ته، موږ ډېر ځله له خپلو استعدادونو نه کم استفاده کوو. هغه کم استفاده هم چې کوو هغه هم په غلطه کوو. په هغه کم استفاده کې موږ معمولا تربګنۍ کوو، دښمنۍ کوو، جنګونه کوو، قتلونه کوو، جنایتونه کوو، او ټول انرژي مو په همدغه کې مصرفي. زموږ د هیوادوالو او زموږ ستاسو ډیره برخه مغز او ذهن په دې مصروف ده چې څنګه خپل حریف، خپل ګاونډی، خپل تربور او خپل مقابل لوری ووهو او له صحنې نه لرې کړو. موږ یعنی موږ استفاده هم کوو، منفي استفاده کوو. بورلسون وایي خودشکوفایی میل به بهتر و بهتر شدن نسبت به آنچه که یک فرد است و آن چیزی که یک فرد ظرفیت شدن آن را دارد.
یو فرد یو څه ده خو په دې کې ډېر ظرفیت شتون سته، دې کې ډېره وړتیا سته. دی چې اوس له دغه شتون نه چې لري او هغه چې لرلی سي له دغه شتون نه هغه لرلو ته ورتګ ته دی وایي چې دې ته موږ خودشګوفایي وایو. یو انسان یو وړتیا لري، یو کتاب لوستی سي، یو متن لوستی سي، یو شعر ویلی سي، یو موسیقي کولی سي، او دی غواړي له هغه نه پراخه وکړي، دا کار نور هم پراخ کړي، لږ عواید لري دا عواید خپل غواړي پراخ کړي. دغه ته وایي خودشګوفایي یا د ځان پنځونه یا پراخوله. زه صرف له تاسو نه غواړم چې دغه سلاید کې دا نور سلایډونه ما لیکلي وو، دا وروسته هم زه لیکم. دغه کې تاسو څه لیکئ؟ دغه راته ووایه صرف همدغه، ته څه لیکې په دې سلاید کې؟ آفرین آفرین آفرین، ځمکې ته یې مه وړه، استفاده ترې وکړه. زه په یو بل شي ډارېږم، زه په دې ډارېږم ښه چې په هغه دنیا کې هم خدای سوټۍ راته نیولی وي ښه، او یو څو سوټۍ راستریح کړي چې تا ته ما دومره سهولتونه درکړي وو، دومره امکانات مې درکړي وو، دومره وخت مې درکړی وو، دغسې غټ سر مې درکړی وو، ولې دې استفاده ترې ونه کړه؟ هغه ترې وکړه، هغه ترې وکړه، دغه ترې وکړه، ته څه بلاولی وې؟ په تا چی سي وو؟ د تا وطن څه رقم وو؟ ته ولې دغسې خدای وهلی وې؟ چا دې مخه نیولې وه؟ چا درته ویلي وو چې خپل استعداد مه غوړوه؟ چا دا فرصتونه دې شي اخیستي وه؟ تلی به که نه؟ خدای مه کړه چې دا دنیا خو هم داسې سوله چې په هغه دنیا هم دې خدای مختوري سو، چې تا ولې زما له امکاناتو نه، تا ولې زما له فرصتونو نه دا دومره امکانات مې درکړي وو، استعداد مې درکړی وو، قدرت مې درکړی وو، عقل مې درکړی وو، ولې دې استفاده نه ترې کوله؟ ولې دې ځان نه پنځاوه؟ ستا او ستا د ګاونډي څه فرق وو؟ څه فرق دې وو؟ تا څه رقم ژوند وکړه؟ څه رقم دې تېر کړه؟ څو کاله دې ژوند وکړه؟ او څه رقم دې تېر کړه؟ په څه شکل دې تېر کړه؟ هسې دې خاورو ته راوړه، هسې دې خاورې کړه، ډېرې ککرۍ له ډېرو زیاتو استعدادونو او وړتیاو سره زموږ له بده مرغه خاورو ته ځي. موږ ډېر استعدادونه ګور ته ویوړل، ډېر داسې خلاقیتونه او نوښتونه وه، داسې نواورۍ وې، داسې اختراګانې وې چې موږ باید ترسره کړی وای، اما موږ خاورو ته ویوړې. په هر حال بل څوک څه لیکي؟ وروستی دوست نه، خدای پاک هیڅ کله داسې تبعیض نه کوي. نوم مو څه ده؟ تخلص مو څه ده؟ عتیق صاحب، خدای پاک هیڅ کله تبعیض نه کوي. دغه خبره د تبعیض معنا ورکوي، د خدای په ذات کې هیڅ راز او هیڅ ډول تبعیض نشته. زما او ستا استعداد، وړتیا، عقل او منطق ټولو ته په یو شان خدای پاک ورکړی. موږ یو چې له دغه خپل استعداد نه په یو شکل او هغه دي چې له خپل استعداد نه، له خپلو وړتیاو نه په یو بل شکل استفاده کوي. دغه مورد چې عتیق صاحب وایي، دا کیدای سي زموږ د ټولنې یو توهم وي، دا کیدای سي زموږ بله تېروتنه وي چې موږ خو همداسې یو که نه استاده. لکه په هند کې یوه فرقه ده، یو هغه ده، یو مذهبي لږکی ده، نه پوهېږم که اکثریت نه تقریبا، هغوی وایي چې موږ نه باید رشد وکړو، موږ باید سیاست ته لاړ نه شو، موږ باید پانتون ونه وایو، ځکه چې موږ همداسې یو. زموږ برخه او زموږ برخلیک همداسې ده. نه خیر، هیڅ، خدای پاک، زه په دې باور یم چې خدای پاک افغانانو ته د نورو ټولنو د انسانانو په څیر سم او مساویانه استعداد او وړتیا ورکړې ده. موږ خپله مشکل لرو، وای په خپل ځان کې خوند پیدا که، که خوند غواړې له دنیا نه، هسې مه وایه رحمانه چې بې خونده زمانه سو. مولانا وایي ای نسخه نامه الهی که توی، وای آینه جمال شاهی که توی، بیرون زی تو نیست آنچه در عالم است، از خود بطلب، از خود بطلب هر آنچه که خواهی توی. طول وارتیوی طول استعدادون دی انسان پا وجود کدی، هیچ شی، هر چه په خطر کدی دوستانو،
هر څه په خطر کې دي، هر څه تهدیدېږي، هر څه زراعت تهدیدېږي، دغه تعمیر اولیږي، سړک خرابېږي، ټول شیان تهدید لاندې دي. یوازنی شی چې نه تهدیدېږي او له منځه نه ځي د انسان ذاتي او فردي او خودي وړتیا ده. هر چېرته چې لاړې مخې ته خپل کمپیوټر ږدي، خپله هغه دستګاه ږدي او خلاقیتونه کوي. سړک په سر کې نه یو شی رامنځته کوي. هیچ شی د انسان د وجود په اندازه قیمته، مسؤونه، امن نه دي. صرف له خپلو استعدادونو نه په ټوله مانا استفاده وکړي، په ټول وجود. چیرته چې افغان تللی ده، که هغه کاناډا ده، که هغه انګلیس ده، که هغه آلمان ده، که هغه پاکستان ده، که هغه ایران ده، که هغه استرالیا ده، په صنف کې اول نمره ده. جدي درته وایم، ده زه له ډېرو پراخو کورنیو او خلکو سره په بهر کې اړیکې لرم، مریضان لرم. زه په هر هیواد کې تقریبا ده، چیرته چې افغانان دي زه مریضان پکې لرم، مراجعین پکې لرم. ټولو ډېر زیات هغوی ټولو نه فرصت ورکړی، که نه د افغان هغه ته فرصت ورکړی، فرصت یې ورته ایښی ده. لکه د هندي صدراعظم چې په انګلیس کې صدراعظم سه، هغه ته یې فرصت ورکړ، هغه هم خپل استعدادونه پکې وپنځول. نن د انګلستان صدراعظم ده. پاکستاني ته یې فرصت ورکړ، نن د لندن ښاروال ده. همداسې افغان ته هم چې فرصت ورکړي، دلته هم چې ورکړي، هلته هم چې ورکړي، خپل استعدادونه پنځولی سي او پراخولی سي، په دې باور ولري. دا خبرې به یو وخت کې ما ته هم کېدې دوستانو په صنف کې، موږ ته به استادانو ویلې تاسو د دې وطن آینده یې، موږ به ویل بانګې به وړلې، موږ چې یو از ما ولږه حسابونه هم جوړ شوه. من همیشه به ای باور بودم که مو بور بو بابا از ما چی جور خواهد شد، از ما چی خواهد شدیم. ای استاد ما را تشویق میکنه، پو کدره پف کدره ایس ما را، ای چیز نمیشه. مگه مو زه په دې فکر کوم دیا استاد رښتیا ویلې، اغه استاد په اغه کلی کې، په اغه ولایت کې، په هغه ولسوالۍ کې خدای خبر چې اوس به مړي، که به ژوندی، که ژوندی خدای دې عمر ډېر کړي، که مړي خدای دې وبخښي. دا خبره ما په هغه وخت کې ونه منله، زه اوس بښنه ترې غواړم. زه اوس خپل ځان ته ګورم، رښتیا هم ډېر داسې ځوانان دي چې په آنلاین ډول، په حضوري ډول، په ټلیفون کې، په پوهنتون کې، په مکتب کې، دې ته منتظر دي چې زه یوه مرسته ورسره وکړم، خبرې ورسره وکړم، کومک ورسره وکړم. او واقعا یې کولی سم، ډېرو زیاتو سره مې کومکونه وکړل، ډېرو زیاتو نه مې ډېر غټ خلک جوړ کړل. ډېر داسې خلک دي ښایي چې ستاسو په څېر به زما په سیمینارو کې کېناستل، اوس خپله سیمینارونه ورکوي. له ما نه تر ما ډېر مشهور دي، تر ما ډېر محبوبه دي، دلته به مې سیمینارو کې کېناستل. دا په دې معنا چې تاسو کولی سئ خپل استعداد ته وړتیا ورکوي. دا دې باندې ځان مه غولوئ چې دا بس خدایي ورکړله، ما ته هم راکړی ده. خو خدای خو ما سره خو تبعیض نه لري خدای پاک. زه نه یم پې ګران، ولې؟ زه تر هر چا ډېر پې ګران یم. لکه نور چې پې ګران دي، زه هم پې ګران یم. او ځو به په مخ به ځو خپلو استعدادونو ته او خپلو وړتیاو ته په ښه عمیقه او ژور ډول پراختیا او پنځه وبه یې مننه. څوارلس هغه کړنې، 14 او کاری که افراد خودشگوفا انجام نمیدن. یک، وابسته نیستن. یک، هیچ وقت وابسته کس نمیشن. او زموگ طولنه، زموگ خلق معمولا دیر تردی او وابسته ای. یو، دویم، روابط سطحی ندارن. از هر چه سر وقت نزایه کهی، دې سره ځای که هغه سره وخت ځای که دې سره لاړ څه سره نه، اړیکې جوړي، ښې ژورې جوړي، ښې پخې جوړي، ښې ګټورې جوړي. دوه ملګري لري خو صحیح یې لري. یو عالم ملګري نه لري چې بیا په بده ورځ اچ مري، او نه دای هر چا سره وخت ځای کوي. شوکهرا وایي، یو هندي لیکوال ده، هغه وایي که احیانا تاسو سره تاسو چا ته زنګ ووهه چې فلانی خانه چیرته یې، زه یو 15 دقیقې غواړم تا سره خبرې وکړم، وای وخت مه ورکوئ. ځکه چې هغه 15 دقیقې وایي خو یو وخت کې راځي دوه ساعته در سره کینی، او د دغو دوو ساعتو به هیڅ ګټه هم نه وي. بیا د شکه پاڅیږي او درته وایي چې خوب شد، یک چند دقیقه با هم قصه کړیم. او د تا به دوه ساعته وخت ضایع کړی، دوه ساعته. دو خلکو ته وای وخت مه ورکوئ. هر څه چې لرئ، ژور، پلان شده، برنامه ریزی شده،
دیوی موخه او دیو هدف لپاره که چا سره کینې که چا سره ګرځي که چا سره خبرې کوي که چا سره مجلس کوي هر څه باید پلان شده او ډیر دقیق او سنجیده وي. دریم دیگران را ترد نمی کند، یعنی که چا ته خیر رسیږي کمک ورسره کولی سي ردی نه رټی نه سپکی نه مرسته ورسره کوي، ښه مرسته ورسره کوي، کمک ورسره کوي، لاسنیوی کوي، خو ډیر هغه نه ورکوي، ډیر وخت نه ورسره ضایع کوي، د ځان او د خپل پلان په اساس مخته ورسره ځي. صحیح ده ډیر وخت خلکو سره نه ضایع کوي، خو مرسته کوي. یو څوک یو چېرته لوېدلی ده راپورته کوي، ورته وایي چې نور ځه ځه بچیه، یا ورته وایي چې ته درځه زه به دې ګورم چې څه رقم ځې، دی خپله وخت نه ورسره ځای کوي، خپله کراچۍ نه ورسره نیسي، ورته وایي هغه کراچۍ ده حرکت ورکړه. درون جبه فکر نمی کنن. دا څه معنی ورکوي؟ نه درون جبه نه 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 ګوری دې ته مونږ په انګلیسي کې ان باکس خبرې وایو، ښه ان باکس اوټ باکس. ګوری زموږ ټولنه څه ده؟ زموږ ټولنه یوه جبهي ټولنه ده. زموږ ټولنه څه ده؟ یوه بسته ټولنه ده. هر خبره چې په دې ټولنه کې کیږي دغه بستې په اساس کیږي. دلته څوک آزادي نه لري په دې ټولنه کې. هر خبره چې ته کوې څو شیان باید په نظر کې ونیسې، پلانې خفه نه سي، پلانې مې ونه پرېبي، پلانې مې وروسته له هغه نه سیمینار په دروازه کې هغه چاقو خېټه کې نه باسي، دا شیان باید ته ټول په دې ټولنه کې په نظر کې نیسې، بیا به یوه خبره که په نورو ټولنو کې داسې نه ده. هر څه وایي خلک، هر څه وایي، بې باکه یې وایي، په زغرد یې وایي، په جرات یې وایي. په دې ټولنه کې دا کار نسي کېدلی، د افغانستان نمیشه یا به هغه کس ولیکنې چې نموشه. د ان باکس او اوټ باکس خبره، څوک چې خود شکوفا دي ډېر کلتوري هغه په نظر کې نه نیسي، ډېر هغه نه یي، ډېر هغه نه یي، ماجراجویي ماجراجویی کوي، خود شکوفا خلک ماجراجویانه برخورد کوي، ډېر د کلتور و فرهنګ و دودونو دې شیانو ته ډېر هغه نه کوي. او دا دنیا چې بدله کړې هم ده همدغو ماجراجویانو بدله کړې، محافظه کارانو نه ده بدله کړې. محافظه کارانو کله هم دنیا ته چه خدمت مدمت نه ده کړی، همدغه ماجراجویان دي، همدغه باجرته خلک دي، زړور خلک دي چې خبره کړې ده، کار یې کړی ده، او دنیا یو بل خواته بولې ده، په یو بل رقم یې بولې ده، په یو بل حرکت یې او یو سمې لور ته برابره کړې ده. بنان دا خلک هم چې دي ډېر په باکس کې خبرې نه کوي، له باکس نه باندې راوځي، د باکس په اړه هم خبرې کوي، د باکس په اړه چې دلته دننه چی دي، د باکس دننه له باکس نه باندې هم خبرې کوي، نقد کوي، خبرې هم پرې کوي. در مورد خود وسواس ندارم، چې هله نکټایي مې څنګه سوله او عینکې مې څنګه سولې او خلک به څه وایي او څنګه به نه وایي او د ږیرې په اړه به مې څه وایي او دا به څه وایي، هغه به څه خپل کار کوي، خپل کار کوي. ډېر زیات خلکو ته غوږ نه نیسي، حتی د تهدید تر حده او که د ځانې د یعنې هغه یي هلته بیا یو څه هغه کوي، ځکه چې ژوند خو ډېر مهمه ده که نه، ژوند خو له ډېرو شیانو مهمه ده. هلته بیا یو څه هغه کوي، تعامل کوي، اما د توهینو د رټلو د سپکولو د تهدیدو د نه د پرېږدم او بیا به دا ولاکه د سیمینار ته راسې و دې شیانو ډېر نه لري. دیگران را زود قضاوت نمی کنن. کله چې یو څوک نه یو نظر لري، یو مفکوله لري، هغه زر نه قضاوت کوي. لکه اوله شپه ما یو چېرته سیمینار درلوده په آنلاین ډول، یو کس راغی وایي مطالعه هېڅ به در نه خوري، هېڅ مه لولی کتابونه، زاتي یو څو دانې پرې ورغسول، پرې ورغبرګ سول، پرې وربرګ سول. ما ورته وویل پرېږدې، دا څه وایي؟ کېدای سي یو نظر ولري، کېدای سي صحیح وایي. زاتي زه دې شروع کړه دا خبره، ډېره کوچنی انداز خبرې کولې، خبرې صحیح وې، واقعا صحیح وې خبرې د کتاب د مطالعې په اړه. وایي ګورو استاد، دغه کتابونه نه دي، وایي ډېرو ټولنو کې په غرب کې په شرق کې دلته هلته وایي لیکوالان ناست دي، استخباراتي کړۍ ناست دي، دولتونه ناست دي، تجارتونه ناست دي، کتابونه جوړي، متنونه جوړي، علمونه جوړي، فکرونه جوړي، ترتیب کوي، کتاب کوي او خپرې یې، ټولې ټولنې وایي بدل کړې، په خپل رقم یې وایي بدل کړې. د کورنۍ ژوند هم تاته درښيي، په خپل سټایل تا وایي، په خپل سټایل جوړي. زه نه لرم دا شیان،
د ما خپل سټایل ده همدا کوچی وغه بهر یو بل بهر ملکي و کوچی و وایي د ما همدغه سټایل ده زه وایي نه غواړم د پردي کتابونه ولولم خپل ژوند پرې بدل کړم رښتیا وایي په ځینو مواردو کې ډېر ښه ښه شیان شته چې موږ یې باید ولولو او ډېر داسې شیان هم شته چې موږ یې باید ونه لولو هر کتاب په لوستلو نه ارزي دوستانو دا د بیحقي او د حافظ صاحب وخت نه ده چې غو به دا خبره کوله چې هر څه په یو لوستلو ارزي هر څه نه باید ولولو ډېر داسې شیان شته دا اوس په دغه بازار کې په دغه بازار کې کتابتونونو کې چې لکه زهر د موږ ځوانانو ته تاوان کوي لکه زهر داسې اغېز پرې کوي بد هغه باید ونه لولو ډېر داسې شیان شته دا اوس زه په هغه کې وینم تلویزیونو کې ګورم په سیمینارونو کې ګورم عجیب انسانان را پیدا شوي دي په دې وروستو وختو کې بحثونه کوي سیمینارونه جوړوي خبرې کوي نظریات ورکوي شیان وایي هشه ډېر هغه ډېر تاوان کوي ځینې وخت ډېر زیات ځوانانو ته تاوان کوي ډېر زیات زموږ نسل ته تاوان کوي هغه او د هغو لوستل او د هغو ته غوږ نیول اړین نه دي سمه نه ده لازمه نه ده فرض نه ده لازمه نه ده حتمي نه ده آنها بیش از حد به اشتراک نمیگذارند هر څه نه کوي چې هغه ته ورکړي مثلا راستي او هر شی خلک ته وایي چې دسې ده دسې ده دسې ده یو دوه درې ټکي وایي بس وایي په دې باندې پوه سي او کار وکړي دیگران را زیر پا نمیگذارند یعنی خلک له پښو لاندې نه کوي خلکو باندې هغه نه کوي ځینې دي که نه خپله روش کوي او خلک له پښو لاندې کوي که نه یا که یو بل څوک لږ روش کوي یا بېرته له خپلو هغه نه رانیسي بېرته یې په ځمکه وایي دا کار نه کوي فکر نمیکنند که کامل است دا فکر نه کوي زه پوره یم هغه انسانان چې فکر کوي زه پوره یمه بیا هغه هغه نسي کوی خود شکوفا کیدی نسي ځان نسي پنځولی او هغه انسانان چې فکر کوي چې نه زه باید رشد وکړم زه باید پیاوړی سم زه باید ښاغلی سم زه باید اغلی سم هغه بیا رشد کوي او اغلی کیږي او ښاغلی کیږي به نظریه ها سخت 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 نمیچسبم یوه نظریه ده یوه علمي نظریه ده یوه فلسفي نظریه ده مفکوره ده په هغو باندې ډېر زد هغه نه چسبیږي چې حتمي بس همدغه ده حتمي یو په یوه شي باندې ډېر ټینګار نه کوي زد به یک مورد وایي مسله نمیچسبم به دیگران به احترامی نمیکنن نسبت به دیگران به احساس نیستند څوک چې خود شکوفایی لري دا معمولا دا حرکت نکی د خلکو په اړوند احساس لري مینه ورسره لري خو په خوا کې خپل ځان او خپل استعدادونو ته وړتیا او پراختیا ورکوي او دوی سره مرسته کوي هغوی سره د هغوی په پنځونه او پراختیا کې کمک او مرسته کوي از اهداف برای توجیه وسایل استفاده نمیکنن دسې نه کوي چې یوه موخه وټاکي او په هر صورت ځان ورورسي خلک له پښو لاندې کي دا ووهي هغه ووهي او هغه خپلې موخې ته ورسېږي دا کار نه کوي د خلکو احساسات د مور احساسات د پلار احساسات د خور د ورور دا ټول موارد په نظر کې نیسي او په مغه اساس مخته ځي ژوند کوي ښه دا هغه موارد وو چې د خودشکوفایي په برخه کې افراد هغه افراد چې خودشکوفا دي دا کارونه نه کوي اوس که تاسو دا کارونه کوئ نو ځان باندې او په خپله خودشکوفایي شک وکړي هرم و معیارهای خودشکوفایی ابراهام مازلو ابراهام مازلو د خودشکوفایی په اړه یو هرم لري او ځینې معیارونه ورته وایي که څوک غواړي چې خودشکوفا سي دغه معیارونه دې مراد کړي او دغه وایي دا وایي چې د ما دغه هرم ده د ده په هرم کې پنځه پړاوې دي لومړی پړاو جسمی فزیکی اړتیاوې دي لکه خواړه لکه خوب لکه دا او هغه دویمه کټګوري د ده د امنیت مسله ده لکه د وظیفې امنیت لکه امنیتي د هغه امنیت د ځان امنیت او نور مسایل دریم مورد د عشق تعلق احترام او نور مسایل دي دی وایي چې انسان مینې ته ضرورت لري احترام ته ضرورت لري تعلق ته ضرورت لري چې یو څوک باید ولري نسب ولري پلار معلومي مور معلومي دی معلومي دې ته ضرورت لري او پنځم څلورم هم وایي چې عزت ته ضرورت لري په کومه ټولنه کې چې د انسان عزت نه وي دوکه ته حفظ نه وي دی وایي چې ډېر هغه آرامه نه وي او وروستی پړاو چې ابراهام مازلو ورکوي هغه وایي چې دا د خودشکوفایۍ پړاو ده انسان په لومړیو کې خپلې اړتیاو ته رسیدګي کوي بیا امنیت مهمه ده بیا محبت مهمه ده بیا عزت بیا خودشکوفایۍ اوس تاسو یوه بله پوښتنه ماته را جواب کوي تاسو څه فکر کوئ زموږ د ټولنې خلک په دغه هرم کې په کومه کټګوري کې دي په اوله کې بله زموږ ډیری هیوادوال
تروسه پوریم د ګډه په غم کې زموږ ډیرای هوادوال تروسه پوریم لباده مرغه وایم چې امنیت نه لري زموږ ډیرای هوادوال تروسه پوریم متاسفانه مینا نه در سره سوی پلار او مور مینا نه ور سره کوي په دا خوینه ورونه مینا نه ور سره کوي تروسه پوریم زموږ متاسفانه هغه عزت جا جلال دریز او جایگاه چې باید انسان په ټولنه کې ولري هغه زموږ د ټولنې ډیر وګړي تروس پورې متاسفانه نه لري دا خودشکوفایی ده تاسو پوهیږئ دا وروستی پړاو ده موږ څنګه کولی سو وروستي پړاو ته په کتو سره دا کته اړتیاوې هم پوره کړو دا کته ضرورتونه هم پوره کړو ما له دې مورد نه دا خبره مې ځکه تاسو سره مطرح کړه دوستانو کله چې تاسو په یو بره کې په یوه سطحه کې یو مرحلې ته رسیږئ بیا باید تاسو راسئ او خپلې نورې اړتیاوې هم وپیژنئ تاسو باید خپل ابتدایي مادي مسایل بیا د احترام مسایل بیا د عزت مسایل د امنیت مسایل دا هم په خوا کې ورسره وساتئ زموږ ټولنه هله خودشکوفایي ته رسیږي هله به موږ خودشکوفا سو چې موږ دا نورې اړتیاوې هم ورسره په خوا کې پوره کړو اوس که څوک راځي او سوال لري پوښتنه لري چې زموږ نسل ولې نا امیده ده علمي معاون صاحب دا خبره وکړه که نه ولې ناراحته ده ولې نهیلی ده ولې خسته ده ولې بې انګیزې ده علت دا ده چې دی په هغه پړاو کې چې اوس موږ بحث پرې کوو دی هغه پړاو ته تر اوسه پورې له دغو لومړیو پړاونو نه نه ده ورسېدلی کله به هغه پړاو ته ورورسېږي د خودشکوفایي پړاو ته د ځان پنځونې پړاو ته د مطالعې پړاو ته د ډېر رشد او ډېر پراخه رشد شخصیت پړاو ته چې دا نور پړاونه هم پوره او تکمیل کړي لوی مورد لویه مسله لوی دلیل زموږ د ټولنې د بدبختۍ دغه مورد او دغه مسله ده مازلو وایي وایي زه ځینې معیارونه لرم د خودشکوفایي په اړه هغه انسان چې غواړي خودشکوفایي ته ورسیږي باید دغه پړاوونه دغه معیارونه یې پوره یي اول نامعلوم بودن آینده را تحمل کند و واقعات را به صورت کارآمد مشاهده و مطالعه کند ابراهام مازلو وایي چې زه منم چې تاسو په ټولنه کې ستونزې دي د تاسو په ټولنه کې بدبختۍ دي ناخوالې دي دا موارد آینده ته په لیدو دا موارد حل کړه آینده به دې روښانه وي آینده به دې سمه وي آینده به دې ښه وي آینده به دې هغه یي وغوړېږي بنان آینده ته په کتو اوس سم کړه ته فکر کوې چې اوس دستي همدغه یو کال یا څو میاشتې ځینې سیاسي مشکلاتو یا تحولاتو یا دا و یا هغه و ښه وضعیت نه و دا خو به تل نه یي دسه که نه بالاخره موږ ډاکټر ته ضرورت لرو حقوقدان ته ضرورت لرو انجینر ته ضرورت لرو سبا ته که ضرورت پیدا سي او ته نه یې بیا له بهر یې راوارد کړو له بهر یې راوغواړو ته ځان ورسوه ته خپله ځان ورسوه شرایط به پخپله مساعد سي بل زه په دې باور یم شخصا دا مازلو نظر نه ده زه په دې باور یم که ته ځان ورسې که ته ځان پیاوړی کې که ته ځان تکړه کې که ته ځان یو ځای ته ورسې دا ټولنه خو د چا د پلار نه ده که نه دا خو چا اجاره کړې نه ده که نه دا ټولنه چې دی به پې ناست وي هغه به پرې ولي ګونډې خو ته هم عقل لرې که نه ته یو انجینر یې که ډاکټر یې کار چې په خپل دریز او په خپل ځای کې به دې خپله خپل ځان ته زمینه مساعدې ته خو بیا دا ګیله نسې کولی چې والا ما ته وظیفه نه راکوي ته خپله څوک یې څوک یې نه درکوي هغه پلانی ته څوک یې متوجه څه وایم که نه پوهېږې پوه شوئ تاسو هر څوک یو چې دا هلته ناست یې یو دا یو خپله یو وړتیا یې د دې افغانستان په کچه یو استعداد یو وړتیا یې یعنی تاسو د دغه وطن په دې خواته او هغه خواته کولو کې نقش لري اوس دا خبره مه کوه چې هغه کس مانه پرېږدي محمود هلته ناسته احمد هلته ناسته صحیح ده چې احمد و محمود هلته ناسته خو ته خو محمد و محمود یې که نه د پخواني جمهوریت په وخت کې به خلک ویلی چې والا د ادارات رشوت است فساد است ی مملکت تور است بیا ما ورته ویلی دا څوک دي په دې اداراتو کې خو یا تا ماما ده یا د ما ماما همداسې نه ده خو دغه قاضي رشوت خور یا دغه پولیس رشوت خور خو یا د تا ورور ده یا د ما صحیح سمه ده بنان بیا هم ټولنه له ما و تا جوړېږي دوستانه ټولنه بیا هم روانه
روانه ټولنه اوس ټولنه دواړه له موتا جوړیږي. له موتا چې جوړیږي نو په خپل ځان کار وکړه. په خپل ځان څه کار وکړي؟ خپله ټولنه به په خپله ښه ګلالۍ ښکلې او سمه جوړیږي. خود و دیگران را همان طور که هستند میپذیرند. خپل ځان چه سره خمد منی او مقابل ریم چه سره خمد په کوم فکر ده په کوم باور ده مغاسی منی دا یو بل خصوصیت داره. اگه خلق ځان خود شوفایی لري رفتار و اندیشه خود رفتار و اندیشه خود جوش داشته باشد و دائما در قید محیط نیستند. دیر جان په باکس کې وخت خبری وکړه کنه دیر ځان په باکس کې نه ساتي. له باکس کله کله یې باندې هم خبرې کوي. بجای خود محور بودن یا دیگر محور بودن مسئله محور بودن را اختصاص میده. یعنی دیر کوشش کی چې دا ونه وایي چې احمد ملامت ده محمود ملامت ده. مسئله چیری چې دغه احمد و محمود چې ملامت شوي د دې دلیل څه ده؟ هغه دلیل چې احمد و محمود یې داسې کړل هغه څه و؟ مثلا که یو سوال وسي چې موږ ولې ډېر جنګ کوو که نو افغانان یو ډېر جنګ کوو ډېر لږ هغه سوځي چې سره وهل کوو دا سړک ته لاړ شي لږ یو چاته هغسې موټر پې وروالی مثلا مخې ته یې ودرېږ دستي وهي ولې دا اوس ته داسې مه وایه چې موټروان بد اخلاقه ده ته دا دا ووایه دی وایي ابراهم مزلو وایي چې کله چې څوک خود شکوفه وي هغه داسې وایي چې ښه دا ټولنه ولې داسې ده دا خلک یې ولې داسې سول ژور اجل جنګ کوي دې د ټولنې په اړه وایي فکر کوي خلک مسله محور وي اهل شوخي و خنده باشد د شوخي که یې خاندي هغه نه کوي یعنې ډېر جدي نه یې سد وچ ناست یې ډېر تند نه سد ټوکې کوي ټکالې کوي فعالیت زیاد داشته باشد ډېر فعالیت وکړي ډېر کار وکړي ډېر خوځنده یي ډېر فعال یي شپه ورځ کار وکړي. اینشتین وایي وایي هغه خلک چې تر ډېره ویښ یي هغوی له ژوند نه ډېر څه غواړي یعنی خود شکوفایی غواړي لږ څه خو لري که نه یعنی هغه دا نه وایي چې زه خود سهار ډوډۍ سته بېګا ډوډۍ سته خور به یې مخ ته به ځو هغه وایي چې نه سمه ډوډۍ غواړم په سم ځای کې غواړم په ښه ځای کې غواړم ښو دوستانو سره یې غواړم ښه یې غواړم په ښه ځای کې غواړم په ښه اتاق کې غواړم صحیح ده دا ډوډۍ خوړل چېرته خوړلی شم خو زه د دې لیاقت لرم چې په ښه ځای کې په ښه ډول په سم ډول یې واخلم او ویې خورم. دغدغه بهبود زندگی بشریت را داشته باشد دا نه وایي چې دا مشکل د هر څه هغه مشکل وایي چې ټولنه دې جوړه سي هیواد دې جوړ سي د کرونا واکسین دې جوړ سي د نړۍ لپاره دې کار وسي انسانان دې وژغورل سي غټ غټ کارونه دې وسي په مریخ کې دې د انسانانو لپاره یوه زمینه مساعده سي که سبا ته دنیا غرق کېدلی او په اوبو لاهو کېدلی چې مریخ ته کډه وکړو بلې سیارې ته لاړ شو بلې سیارې ته غټ غټ فکرونه کوي غټ غټ چرتونه وایي غټ غټ او عادي خلک هغه چې خود شګوفانه دي هغه وایي بس دغه بېګا او د سبا یي بس همدغه به خرو سره مخته بځي او دا ډېر بد خوی ده ګوره دا ښه کار نه ده دا ښه کار نه ده دا قناعت هم نه ده. اجازه راکړئ زه تاسو ته یوه خاطره ووایم. د جمهوریت په وخت کې ما ته یو کار پیدا شه په قومندانۍ کې د کابل په قومندانۍ کې هغه پیدا شه اسناد مې په کار وشي پکار یو هغه ته هغه کړم راهنمایي کړم یو ډېره ژوره تاکاوي وه دلته لاړم نو یو سپین ږیری سړی ناست ده ډېر تقریبا یو د څلوېښتو پنځوسو نه خو ډېر جګ و دا ناست ده او هغه یې اچولی دي ګلابي شیان یې اچولی دي هغه کې دا او هغه ورسره د ټایپستي ماشین ده ټق ټق یې چې کوه ټق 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 بیا به داسې تېر کړه بیا ټق هغه ته ناست ده او زیاتي همدغه کوي او دې خواته او شاوخواته دوسیې دي دوسیې دي چې پرتې دي زه راغلم مالې دا دوسیه هلته یوه زړه ښځه م وه په دې دفتر کې هغه ویلې چې هغه د شي د هغې کاغذ را شکواخسته ما نمبر دې لاړه پسې لټولی زه دې سړي سره کېناستم مالې کاکا چند سال است که اینجا کار میکنی نو دغه د هغه په وخت کې دغه نسوارو کې سړی یو رقم غږېږي که نه و نو مالې څلور کاله هلته یې لږ سره هغه کړلې جوړ یې کړلې وایه چل سال مالې چل سال وایا مالی چل سال اینجا هستی؟ وایا مالی ما تیو رقم خکر رسیم ولی سلویخ کال تل چی که؟ وای ما قناعت کدیم زان سرم ویلیت سپیره قناعت کدی دا یو بدبختی ده تا یو ساده ای تا تا مونگا خدای ده چوک نراش که خواه پکی تا تا دیو دیر بی هدف انسان خطاب که آیسه من
تا ته به اولادونه هم ناستی ښځه هم درته ناستی تا ته به انتظار وي چې جناب تللی دفتر ته وظیفې ته یو خو خو د ټایپستۍ شاته ناستې ټایپستي ګوره ټیکنالوژي ګوره ټسلا ګوره دا دې چې شروع کړي او بل قناعت خو دې ته نه وایي وروره ګوره دا دا بله یو بل توهم ده قناعت کدیم قناعت مې کړی دا خو قناعت نه ده کنه قناعت خو هغه یي چې ته یو شی لري او بیا هم هغه کې جوش جوش د اخیستی دې ته قناعت نه وایي دا قطعا قناعت نه ده دا توهم ده دا ناروغي ده دا عدم سلامتی ده چې ته په همدغه بېوزله ژوند په بدبخته ژوند په خوار ژوند قناعت کدیم قناعت نه ده دا خواري ده بله به درته وکړمه موټر کې ناست یم نو څنګ هغه یو استاد هغه سړی ناست و په هغه کې سړی سر ته ولاړو ته مې راپورته کړ ما ورته وویل کاکا خوب هستی استاد خوب است نو دوسه ورسره چی کار میکنی و په پلانی پانتون کې استاد مال ښه مال څو کاله کې چې کې څو څونه وای دوغنه نه مې شپاره سکاله کې وله سکاله وخودل چی درس ورکې مالې وای تشبسات کوچک اقتصاد پنځه کې استاد نو ما ځان سره لري سړی یو کس چې پنځه سکاله د تشبسات کوچک درس ورکې په اقتصاد پنځه کې او خپل دغه سی او سپیره درش کورته او سی او یو چرمی غواړه دوسه ام پلاس کی او دغه سره سرک سرته ولاړی لدن ذاتی دا دا باید هغه سی سورتی مسی جدی در توایم یا مثلا یا بخواب ما تخل کویلی استاد درس چی به درد میخوره فلانی ماستری داره بیکار است آقا ماستر چی ماستری لری یعنی آقا په خانه شرایط که خدا دا خبر غلط آقا نه چه چاپ ماستری دلوده آقا بیا بیکار او از خلق فرقی وی فلانی ماستر از بیکار است مالی آقا ماستر دی خدای وی چی ماسترم ده بیکارم ده دلته بې سوادان هغه سول والیان سول دای ماستر ده بیکاره ده ها د دې مهمه ده ډیر بیا خلل د خپل هغه وسن جویا ها د ستونزه لري ده ستونزه لري د دې ماستر ده ماستری په غي ماستری د ور ولګيږي سره لغه لسانس چې تا ته خود چوغ تا خود چوغفانه کی تا ته کار درونه خي تا ته ګټه درونه خي تا ته یو خاين انټرویو درونه خي تا ته په یو خاين انټرویو کې کامیابیدل درونه خي تا ته یو چا خنات درونه خي ته چې ماستر قناعت ورکه کنه ورسته یو موسسه ته قناعت ورکه کنه یو ریاست یو دفتر ته قناعت ورکه کنه زه کار ده ته کوی سم ما ونیسه زه خیمه زه تکایمه دا څه رقم ماسته ده چې ته چاته قناعت نشې پور کوی له دې معلومې کیسه صحیح ده نه ده اخیسته صحیح نه گرفتی ماستری ده باز بگیرش ما ته یو مسئله دې مونږ خپل مسئله مسج وکه د سایکولوژي چې والا اوسه ډیره نومې ده ما په خانه وختو کې څلور پنځه کاله مخکې ډیره نا امید یم استاد وظیفه نسته او دا هغه ده مالې بیا یې ووایه اونو تا دې خدای ووایي چې څلور کاله د روانشناسي وویلې او ته په دوه میاشتې وروسته فارغه سوې یې دوه میاشتو کې ته وظیفه غواړې ته باید بیا سایکولوژي ووایه ځکه صحیح ده نه دی په دوه میاشتو کې ته توقع کوې چې وظیفه پیدا کړې بیا خو کوه که نه ورسه منډې وکړه پسې وهغه څه پسې تلاش وکړه هڅه وکړه دا څنګه ماستری ده دا څنګه دکتورا ده دا څنګه لسانس ده چې تا ته یې دا روحیه دا استعداد او دا وړتیا نه ده درکړې چې ته رشد وکړې نو دغسې خلک چې څلوېښت کاله هلته په هغه کې تقوی کې کار کوي پنځلس کاله تشبساتو کوچک درس ورکوي او بیا هم په خدای وهلي دا خپله مشکل لري دوستانو دا هغه خلک دي چې هغه نه لري خود شګوفایي نه لري ځان پنځونه باندې نه پوهېږي او توهم قناعت هم پیدا کړی زیر بار ارزش ها و رفتارهایی که فرهنگ غالب از او طلب می کند یا اطاعت نمی کند و طول خلق هم دستی که طول خلق که دستی اشتباهی دوستانو طول خلق که دستی بغلطی طول خلق که دستی تروتلی تا بیا فکر بیوکم دقا دی خودچگوفا یا زان پنزون که خلقو یا بلخوسد ارزش تجربیات ساده زندگی را بداند دیر ورو ورو تجربیات هم ارزش ورکی بجای داشتن تماس زیاد با افراد بسیار رابطه عمیق و رضایت بخش با چند نفر داشته باشد گوری دوستانو انسان په خپل طول ژوند کې چلور سوا کم و زیاد ملگری جوری چلور سوا پا دی چلور سوا که دی ژوند در پای پوره درس تر څلوېښتو تر پنځوسو انسان سره پاتې کیږي زموږ توصیه دا ده د ابراهام مازلو د ارواپوهنې د ای پی ای او زما تجربې دا وایي چې کوشش وکړئ له دوو دریو نهایت پنځو اضافه ملګرتیاوې مه جوړوئ ډېرو خلکو سره مه پېژنئ
ډیر ملګری مې ساتي لږ وساتي خو صحیح وساتي کم باشد محکم باشد کم دی خو ډیر محکم او تکړه دی نگاه منطقی به زندگی داشته باشد نه احساسی عاطفی عاطفی مو وسی عاطفی ډیر هغه مکوی ډیر عاطفی هیجانی ځینې ستاسو ځینې دوستان دي راځي سیمینارونه ورکوي ورکشاپونه ورکوي خلک پوکوي پوکانه تر جوړه کي ښه بیا چې اوستن له کومې خوا ورته برابر سي اوستن تس اوای وزي نه موږ په ارواپوهنه کې وایو چې که یو چا ته ته انګېزه ورکوې انګېزه مهارت هم باید ورکې هغه باید مهارت هم زده کړي دا نه چې یوازې وهڅوې او هغه یې کې او یې باندې وزي ته ووایي چې به کائنات سلام بفرستید کائنات به شما سلام بفرستد شما بگوین خوب هستم خوب میباشین در خبری غلطی دی دوستانو در غلطی دی دی شنبانی ما قولی گئی علمی مسائل به دقیق دول په منطقی دول په عمیق دول و عزوی دیر شان دون ساده ندی چه تاسو منده که او بس میلیونر سه میلیونر میشی ای کارو بکو او کارو بکو یا آسان است ساده است دیو زیب تاسو پیگی زوالی بیا مجبور استم سیمینارو تراغلم ما ډیر یو کال یو نیم کال کې زه سیمینارونه نه ورکوم پاک وچ مې درولي ځکه چې ما ولیدل د ځینو جایو کې ډېره بده وضعیت خرابه ده هر څوک راځي او شیان وایي شیان وایي او خلک هم فکر کوي چې خو همدغه دن وکنه که مشکلی خو بیا بالاخره زه د خپلو محصلینو ته مې ورته ویلی چې وخلکو که موږ یا تاسو کار ونه کوئ ګیله مه کوئ همدغه دن و خلک خو همدغه کوي نو همدغه شیان وایي او دا ما د نسل لپاره زما د هیواد د ځوان نسل لپاره د ځوانانو لپاره ډیر زیات تاوان کوي موږ باید ډیر ژور ډیر منطقي مخ ته لاړ سئ دوستانو منطق ښه شی ټول شیان وسنجوئ هر څه وګورئ حالت وګورئ وضعیت وګورئ بیا مخ ته لاړ سئ هر څه خو داسې اوایي اوایي نه کیږي که نه ډیر ځله ماته وایي چې استاد ما باید امیدوار شویم شرایط خراب است به مردم کمک کوئ ترکو زه ورته وایم ته ودرې چې اول خو زه امیدوار سم زه خپله خراب یم وضعیت مې خرابه ده اول زه ورې جوړ سم اول ورې زه سم سم یو چاته خو چې زه یوه خبره کومه د یو اساس پاس د یو دلیل په اساس خو به یې کومه که نه زه یو چېرته ځم یوه خبره یو چاته کومه یو دلیل خو باید ولرم که نه چې دغه امید د هغه امید هغه ده بچی هغسې وکړه داسې وکړه ځوانه داسې وکړه ځوانه داسې ځوانه یو څه خو باید زه خپله هم هغې وباسم داسې نه چې اوایي اوایي نیسي خبرې که نه دا خو بیا خلک خو توقع لري خلک توقع کوي علمی منطقی خبر ور سره وسی رعایت چند مؤلفه برای رسیدن به خودشکوفایی دغه مؤلفه که موږ مراد کو رسیدل سو خودشکوفایی ته اول مثبت گرایی مثبت فکر مثبت باور په منطقی اساساتو او شرایطو ته په کتو دا ډیره ښه خبره ده دوستانو ټول دنیاوی هماغه ډول چې علمي معامل صاحب دلته یوه مسلې ته په اول کې اشاره وکړه ټولو هیوادونو ټولو ټولنو خپل بدبختۍ لرلې خو نسلونه یې وګړې یې ځوانان یې خپل ملتونو یې خپلې ملاوې وتړلې او خپل هیواد ته یې کار وکړ او نن یې خپل هیواد له خپلو وضعیتونو نه او بد وضعیتونو نه راویستې شعار یې نه ورکاوه چې مرده باد زنده باد جاپان په ژوند کې مرده باد نه دی ویلی ما هیڅ نه پیار کیږي چې جاپانیانو دې په امریکایانو مرده باد ویلی خو نن د جو بایدن په دفتر کې د جاپانی موبایل یا ټلیفون استفاده کی که جو بایدن کینی او چاته زنګ وی په جاپانی ټلیفون کې وی خپل دفتر کې په سپینه ماڼۍ کې نن دی او جاپانی موبایل خې دا ډیره مهمه ده چې ته چې کله لویږي په خاورو بیرته راجیک سي او وایې چې څه ستونزه مې درلودله څه عیب مې درلوده ضعف مې درلوده چې ولوېدم چې دا وارې صحیح راجیک سم چې دا وارې بل څوک لګاته رانه کړي دا خو د لغاتو دنیا ده که نه بل څوک لګاته رانه کړي شعار په در نه خوري هوښیار ملتونه ژور ملتونه هیڅ وخت شعار نه ورکوي هغوی کینی او د خپل نصاب په اړه د خپل معارف په اړه د خپل نسل په اړه چرت وي فکر کوي کله چې روسان هغه ته لاړل سپوږمۍ ته هغه راغلل امریکایان راغلل او اول یې په دې باندې هغه وکړله چاپه وواله چې
مکتب که ستونزه ده موگ ولی اول لارونه سپوگمه ایتا فضا تا دی که لدی معلومه ایچ پا مکتب که ستونزه ده او پایغا وقت که جان دیوی دی خوانی او روزنه چه وست تقریبا پلاره ده غراغای او دی مکتب دی نصاب پاره دی کتاب پاره دی استاد پاره دی درس پاره پا دیاره فکر رو که کلی چه جاپانیان پا دویمه نریواله جگره که را خد چخپیت چخپیت سوله لومړی کار یې څه وکړه په خپله ښوونه او روزنه یې سرمایه ګذاري وکړه تاسو خبرې اته په سلو کې جاپانیانو اته په سلو کې اردو ته خپل پیسې جدا کړې اته په سلو کې اته اتیا په سلو کې بودیجه یې معرف ته ورکړه مکتب یې پرې هغه کړه وجوړې کړه په کنډوالو کې ودرېدل سوې تختې ته ودرېدل سوې اور باندې سوې تختې ته ودرېدل کېناستل او شروع یې وکړله او هله او هله او هله تر ننه پورې چې نن جاپانیان تاسو خپل جاپانیان ګوري او نن تاسو امریکایان هم ګوري چې له هغه روس نه چې تر ننګېدلی و چې چلنج سوي و نن یې ګوري سره هم رقابت کوي دا ټول د خودشګوفایۍ د ځوان نسل د پنځونې اغېز ده او مثبت فکر ده شعار نه ده احساسات نه دي مثبت فکر او مثبت باور بلال جان لاړې دویم معنای زندگی فرد انسان باید خپل ژوند ته معنا ورکړي خپل ژوند ته مفهوم ورکړي هغه انسان خپل خودشګوفایۍ ته رسېدی سي چې ژوند ته معنا او مفهوم ورکړي دریم لاسته راوړنې دي لاسته راوړنه انسان خودشګوفایۍ ته باسي کوشش وکړئ چې په یو برخه کې نه په یو برخه کې یوه لاسته راوړنه یو کار یو تلاش او یو څه ولرئ هر څومره چې تاسو وخوځېږئ حرکت وکي یو څوم لاس ته درځي او هغه څه چې تاسو ته لاس ته درځي د همغه په اساس تاسو بیا کوئ سئ چې بله پټه بله زینه هم قدم واخلئ څلورم مورد د خپل ځان ضعیفه ټکي منفي ټکي د قوت ټکي وبښئ هغه پیدا کړئ تاسو په کومه برخه کې ښیئ زه شخصا زه په رسامۍ کې رسامي نه ده په دې کې صفر یم یوه نمره هم نه وړم خو دلته چې ستیج ته راځم کیدای سي یو څو نمرې ویسم بنان که تاسو پوهیږئ چې په یوه برخه کې په یوه ساحه کې وړتیا لرئ توانایي لرئ هغه وړتیا پیدا کوئ او ویې پنځوئ دا یې یوه بله مؤلفه ده د خودشګوفایۍ وروستۍ مؤلفه یم مثبت ښه روغ جوړ او مونږ ته او زمونږ د رشد او د وړتیا په برخه کې هغو دوستانو ته او اړیکو ته ضرورت ده چې مونږ ښې خواته بیایي ما همیشه دا ټوکه کړې ده چې مونږ درې ډوله خوارخوندې لرو که نه یو خوار چې راچخیږي یو خوار چې مونږ خوار او ذلیل کوي پوډرې کوي دریم هم خواهر چې لکه د مور او پلار اولاد همداسې وي داسې په دغسې یوه ملګرتیا کې او د داسې یوه ملګرتیا په اړه فکر وکړئ تاسو چې بیګا ته لاړئ دوستانو یو لیست جوړ کړئ وګورئ ستاسو کوم دوستان تاسو ځوروي لکه ستن یا میخ یا اغزی هغه پیدا کوئ یا ځوروي هم چې هغه ټول لیسته کوي لرې کوي دویم هغه پیدا کوي چې تاسو خوار او ذلیل کوي مثلا درته وایي یک پای کس کش کو یک آره د پره آمدي کش کو یک اما هغه یو کش نه یي تاسو یو وخت د پلک هغه ته بیایي قهر ته هم بیایي د پله دغه دوستان هم پیدا کوي او بیا هغه دوستان هم پیدا کوي چې تاسو ته کتاب معرفي کوي تاسو یو علمي سیمینار ته بیایي تاسو ته یو ښه نظریه درکوي د تاسو یو عیب تاسو ته وایي چې ته دغه ستونزه لرې دغه عیب لرې دا اصلاح کړه هغه دوستان هم پیدا کوي او بله کټګوري هم پیدا کوي او بله هم هغه وروستۍ کټګوري وساتئ او دوه نورې کټګوري له ژونده لرې کوي ځکه چې دا د خودشګوفایۍ یوه مؤلفه ده که تاسو غواړئ رشد وکړئ دا یو اصل ده ویژگی افراد خودشګوفا چیست هغه چې خودشګوفا دي څه وړتیاوې لري څه ځانګړنې لري هغه خلک څه تفاوت دی څه فرق کوي له موږ سره چې موږ هغسې نه یو لومړی واقعیتونه هغه ډول چې دي درک کوي یو انعطاف پذیر دي یعنی هغه نه دي شخ جو نه صحیح ده یو مجلس کې مونږ ناست یو ښه تقریبا یو دېرش پنځه دېرش کسان وه دغه څه موده مخکې
یو کس ناسو درازه که ده لک درازه سنگ تناسوزم لگه خواه تناسو ما تایی چه استاد امی روانشناسی به در میخوره ای به دوانستان میچله ما رو تلینی اما حالتا می حل که بر سر مشکل ولی شما راست نگه خلاص بس مرسر خلاص که شاید تلارتا ما چه کردی ویلتا ورتی علی بچه چی؟ تو بدر نمیخوری او اقا بیای او شای راتی ویلوی کنن ما بیای او شای ورتی ویلوی او زیتی در خلق بام راتی لیسه دیت بولا غر سرائی اقا کنی پیگی تو خوب پیگی کنن ای پا جنو وقتو که جنو وقتو که سلام آجوی خلق تا تسیر بسن ترکتی آویا سیده تسیه تاق پا جانبه خود چو گفا انسانان لحسه حس خلق و سره وقت نزایه قید و تای سیده تو سیه میگی بس چیز که تو میگی سیست سیست حل شد آرام شدی آره اجازه است برم اجازه است نان بخوریم اجازه است مجلس رو دیدم خبر کار کوا آرام چه ضرورت ده چه هر چیتا باید تاسو ولون که واسه برندی هر مجلس نشو نه چطور یه چیز نگفتی امیر استاد نه بزن باید تلویزیون رو تا باید کل دعوت کول من نتاق با اگه راه چاو خیز به راه چاو چه ای چطور میشه ما بله مگه جور سر شروع کرد بله بله شروع ای چطور خلقو بیلان ده کامنتو که کن زاور تا کلی که بانه نمی استاده کن بس تا آخر برسانه ما تا بیمینه که استاد بس تا آخر برسان دیگه جواب نتی ما ورتی لی بامه چی هر چیزی غالی ما ورتو هم ما ایچ هر نه نه زورتو هم چنی نه نه زینیم لیدلی یا تالار کستیش که ولاری هر چی خلق ورق ولاری اگه ولاری چی بود تایم خلاص هست و خلاص دوی بیام روانی ای و سره خود چی خلق نوالی چی خبری و که خوزیتی و در آگانه والا بلا چی دوست دوست تاست دل دبتالا که چو کوی چی استاد بست زمورتو هم بست سمت که ما توای استاد بس بس دیگه خلاص است استاد لس پینزر دقیقه وقتم پاتی ولی خسته شد این سیز بس اولین خود نده چه اسمو که باید اتمی تاست قناعت در کو او اغا در سر او کو چه حالا نیه ما باید بس خلاص کنم ما باید مجلس خلاص کنم گپ ما باید به با کرسی بشینه نه چه خبره ده خیر ده خیر ده که به دو مجلسو که مگه اغا نو برنده نو اتا خبره که سیز سوله سیده اتا خبره سیده سیده وی و چه مشکل ده؟ ها؟ چه خبره ده؟ سیده اتا اقبا جانبه اتا خبره سیده همدل و مسئولیت پذیر هستن اقا که دزلو خواله لری خلق سره اسیر فرهنگ و محیط نیستن اسیر گور اسیر تلیفه کری مراحت که فرهنگ نظر او که چا تا سپکاوی مکوه چا مذب تا چا کلتور تا چا دودون تا سپکاوی مکوه خو اسیر که گپ که مه یرغمل که گمه داشتن لذت درک و فهمیدن امور لارتن خواند واخله وقتی می درتوی لکنه دلیل عادی عادی شان نه خواند واخله دلیل عادی عادی شان دیدی جون شوختب بودن است خلاق و مبتکر است چوک خود چه گفتی آقا دانشمندان و آقا پوهان چه دی ابراهام مازلو نظره خود چه گفتی ترسیدلی و آقا چوکو ابراهام لینکن و امریکا پخانه و لسمشر توماس جفرسون و البرت اینشتین و جن آدامس و ویلیام جیمز و یو امریکایی اروپو ده فیلسوف هم ده البرت شورتز و او باروک اسپنزوا و ده یو فیلسوف و پا اروپا که ده آقا خلق دی چه پا تاریخ که تروس پوره دی دوی پارا ویلسوی دی چه دوی خود شکوفا و یعنی دوی واقعا آقا کو میارونه چه خود شکوفایی لری و غوتا رسیدلی و چه تاور خود شکوفا شویم روستایی بحث و روسته خبره تجربه کردن زندگی ای پا مفهوم پسیر دیر مگرزه تجربه اقا پسیر دیر مگرزه کرخی مورت جولوا تعریفون مورت جولوا خوند رو اخلا یو امتحان راه های جدید نوی نوی شان امتحان که با صدای درون با صدای درون البته ای درون نه ای درون با صدای درون ای درون با صدای درون گوش بده صادقانه گوش بده غای گرته اونی سه درون تری اقا بل درون چندان درون نده صداقت داشته باش و از بازی و گیم فریب پالیسی دیپلوماسی از این چیزها پرهیز کو صادق باش هر جای هر مکان هر زمان صادق باش پالیسی سیاست نکو تمثیل نکو چی نتی نیرنگ نکو ریا نکو رنگ بازی نکو رنگ فروشی نکو
به هر نوع مشکل آماده باش و منتظرش باش در مشکل پیش شما در زندگی. مسئولیت پذیر باش، بخصوص در قبال خودتو، پیرامونت، خانوادیت، جامعت، کشورت. سخت کش باش، بخصوص در اجرای تصامیمت. سخت کش باش. دنیا ها خلق تا جواب برکی چه در خپل و پریکل و پولنده لکه فولاد در صدریگی او پا مخزی ندا چه او چو دقیقه باید زاری و کینه اقی خاطر. دویم، شخصی رشد، انگریزی، کمپیوتر، ژبه، اړیکې، هر څه چې د ده په شخصي هغه کې هغو ته وده ورکوي. حتی دغه د کمرې هغه نه ده، دا زده کوي، عکس زده کوي، ښه خط زده کوي، نقاشي زده کوي، روابط مثبت با دیګران، مثبت اړیکې. داسې نه چې پلانی به داسې کوو، بیا داسې به همسایه به کاکا زوی سره به داسې وکړو، داسې قبر. تسلط بر محیط، ته په خلکو اغېز کوه. اړینه نه ده چې یو څوک دې راسي یتیرې، ته به ورته ښه همداسې ځو، ښه صحیح ده، زه درځي دو نه داسې نه ځو، هغه لنډه ده، هغسې زه نه ځمه بېخي هغې خواته، چشي ته لاړ سم وي، زه هغې خواته بېخي نه ځمه، زه همدلته خوشحاله یم. اړینه نه ده. دا ګورې، تسلط دا انسان، هغه انسان ډېر بریالی ده چې په چاپېریال او محیط تسلط پیدا کړي. دا نه ولا دې موږ کورنۍ همداسې ده استاد، تا خو تاسو پوهېږئ استاد، کارتینه همداسې ده، هغه شاشه ای همداسې ده استاد، څه وکړي، خو قلعه زمان خان ده، دا خو خوست خو پېژنې استاد، ته دا خو نګرار ده استاد. کنه شما میفهمین استاد دیگه بیچ چاره کار هست، چی کار کنیم دیگه؟ نه تو چیستی؟ ها؟ ته مل آب دیدین؟ آب دا آب که ماهی بمره، آب این طرف میبره شه، اون طرف میبره شه، اون طرف میبره شه، این طرف میبره شه. آب دیدین؟ آب مایی مرده را این طرف تر. آب زنده چه؟ مایی زنده چه میکنه؟ خودش میره در آب بین آب، هر طرف که خودش میخواه به موسمت میره. علی نه ده چه ده خلکو ده موخو خکار سی خپل موخی ولره، خپل موخی. علی نه ده چه همیشه باید ده چا کارمند دو سیا خپل تشبسات جور وکی، خپل کارون را منسته که ویزی گویا کارون وزی گوی رامنس کوي، دفترونه، مسیج، انجوګان رامنس کوي. همیشه زموږ مسیل چې فکر فارغی کی او استاد وظیفه چطور خواهد شد؟ ډېر داسې انسان هسته صحیح ده، 50 نفر فارغی کی 15 کسان داسې دي چې اتومات باید رئیسان سي، اتومات باید کمپنی جوړې کی، او 15 کسان هم داسې دي چې باید کار وکړي. هغه هم داسې هغه ښه دي قانع. زندگی هدفمند، زموږ ژوند باید موخیزي. څه کوي؟ زه وخت یو پانتون ته لاړم، زه سهار کله پانتون یو پانتون درس شروع کوم، بیا ورته وایم چې چی هدف داری، 10 سال بعد کجا خواهد بودی، 6 سال بعد کجا خواهد بودی. نو هر یو خپل خبرې ولا ته کړه، یو را توی له اورز مال 8 سال بعد شما کجا خواهد بودی؟ وای استاد زیر پل مال خو سیس. نو ژوند چې هدف من نه ای، ژوند چې مخیز نه ای، ته به ضرور د پل روسای فرمول د خودشکوفایی پاره رایابی، لار پیدا که، جمع حرکت و که مساوی با خود شکو باید. یو بل شایم روسته استا، با هر دلی که شاد شود شاد می شوم، آباد هر کی گشت من آباد می شوم. منم.